بسم الله الرحمن الرحيم زمان پا اجرا کے بعد دمولا کار نہیں
زما په هم کې به د مولا کار نه وي، زما په واده کې به د مولا کار نه وي، زما په مارکیټ کې به د مولا کار نه وي. نو د مولا کار به وسه کې؟ د دې مولا څه د پاره دلته راغلی؟ پیغمبر علیه السلام او سلام نه ټول انبیا دا یوازې نکاح خوان نو کې تشه نکاح یې پړاو کړی، دا یوازې امامان د جنازې نه وو، دا یوازې امامان د جمعې د مونځ نه وو، دا اختر او د